لټون له لوی نصیحت سره هغه قران مجید ده خو من کان له قلب دا چا ده پر ان فی ذلک لذکرا لمن کان له قلب او القسم والشهید قلب مراد دار چې زړی فهم نه ژوندۍ حی ابن قیم رحم الله فرمای حی ژوندۍ چې دې ژوندۍ دې او متوجه دې نو علم قران په دې کې تاثیر کوي او چې کله دې متوجه نه دې نو قران په تاثیر نه کوي. دویم نمبر لوی نصیحت مرګ دې دا قران مجید دا آیت کریمه دا سورۃ الرحمن آیت نمبر 26-27 کل من علیها پان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاكرام هر سخت می دوال دی کل من علیها پان هر سا دا خط دی نبی علیہ السلام فرمایا علامہ قاسمی خپل تفسیر کې نقل گئی هر سا ختم شي کله چې دا شپېلې درې موول شي کنه یو شپېلې دا غې ته فزیعه وي دا غې سره به ټول خلک په هیبت کې شي دا خپل کارونه به پریدي متحیر به پاتې شي. بیا و دویم شپېلې اسرافیل علیہ السلام وي هغې ته سوایقه وي ټول خلک به مړه شي او بیا بل دا هغې ته باسه وي بیا به خلک ژوندي کېږي 40 سال بعد. لیکن دغه شپېلې والا چې کله شپېلې وي دا ټول انسانان دا پیریان دا زیرو اشیا دا به ټول ختم شي صرف اته پرشتې به پاتې شي. اته پرشتې سلور د عرش او سلور د مقربې پرشتې ملک الموت نو الله تپوس کی څوک پاتې ری وای دا تک افراد پاتې ری وای تا ته افراد پاتې ویل چې او ول دغه سلور نو روح والا دا غین به روح والی ول وس سلور پاتې شي سلور پاتې شو او چې سلور پاتې شي نو ول وس د دوه روح والا د اسرافیل نه والا د دین روح والا او د میکائیل نه والا کله دا غین روح پاتې شو څوک پاتې شو وس دوه کسان پاتې شو یو زما ملک الموت یو جبرئیل امین دی د دې دوه نو فرشتې نه وای الله تعالی خپل باندې روح دی ملک الموت تباول روح والی ختم بشي هغه د مرگ پرشتم لاړه نو څوک پاتې شي جبرئیل امین به پاتې شي نو جبرئیل امین ته پروردگار او چې تا ما ته ډېر مقرب او ډېره نږدې پرشته په ټولو پرشتو کې عظیم پرشته جبرئیل امین دی ولی قران وحی راوړي د کتابونو وحی کړی دا عظیم پرشته ده پیغمبرانو سره متعلق پرشته خو لیکن ما دا حکم کړی دی چې هر زیرو ختمو نه پرېږدم نو بس تا نه ځکه روح الم دا هغې نه به روح والی نو کل من علیها فان څوک شته هیڅوک نشته دا ټول خلک پځي چې هغه دومره لوی لوی عمرونه د پرشتو عمرونه پته نه لګي چې څومره دي زرګاو زرګاو کلونه عمرونه هم ختم شي هغوی له د مرګ د دچکه ورکي او د دنیا نه به دې څه شي منتقل شي نو ټول به ځو. نو د ټول نه اوچته خبره داره چې تر قرآن نه فهم کې نصیحت دویم نمبر مرگ همیشه ځان ته وړاندې کل نفس ذائقه الموت اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیده او یا احادیث صحیح ہو کی رضی نبی علیہ السلام فرمائی دا مرگ ذکر دیکھو اکثر من ذکر حاضب اللذات الموت تیر یاد دا مرگ کوئی مرگ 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 نا مرگ مرگ نا دیت یاد ہوئی چی تو آئی چی سو مریم او دا اللہ مخی تب ولاریم واس اللہ زمان سر محاسبہ کئی زمان سر حساب کئی زمان سر سے جواب دے نن خود زمان سر جواب نشتے کنا نن بزه جج دوکه کما وکیل به دوکه کما قاضی به دوکه کما مور پلار به دوکه کما خزه به خاون دوکه کی خاون به خزه دوکه کی یا یو مشر دی هغه کشر دوکه کی کشر به مشر دوکه کی سبئی سو پسپینی جامې به اغوستې نیوی زنګ په شان دي تاسو به دوکه کی ها سو په چندې ته ولاړی اب خلق دوکه کی سو په الله نوم یادې اب خلق دوکه کی دا الله او رسول نوم یادې اب خلق دوکه کی سو پجدن په نورو طریقو باندې راځي د دنیا د انجوز په شکل کې راځي خلق په دلارو کو سو خبره کې دوکه به کې چا د بچ کوي نه ډاکټر خبره کې دوکه به کې سو ورته د تبدیلی راولم دوکه به کې سو غزه انقلاب راولم دوکه به کې کرا بوډونه به غټ غټ لګولې تقدیر زما په لاس کې ده زما په موټي کې تقدیر ده زو بدلوم ها هیڅ مو نه کړل ټو خرو ټو ختم شو ها څه وکړه دا ټول د الله صفاتونه د انسان واغستان د الله صفاتونه انسان واغستان څنګه به جوړ شي څنګه به خلک بدل شي څنګه به خلک انقلاب راشي څنګه به خلک جوړ شي خو لیکن ته الله نشي دوکه کولې کته سپینه لوبادا غوستی دا او کته چوغا غوستی دا او کته دستار ماری کې او کته سپینه کپړې غوستلې دي
او کتا خلق د جکما دے پہاڑ جامہ کرا دے دنیا پلالج کرا دے او کبا بل لالج کرا دے خدا اللہ نشے دو کولے کلے جی پزل کی دغه درد دو یروا چے زمر کی کما اللہ مخ ته بودرے کما او اللہ زمانہ ته پوس کی س جواب بور کما لگا سنگی د بنی اسرائیل قصی آغا نبی علیہ السلام کڑی دی صحیح قصی دی کنا د بنی اسرائیل آغا حکایت چے سڑے ہر سنگ جی دے اے کفن کختے بل شہرے بل سوکتے بل قوم سر تعلق تے خود اللہ نے ریدون کے انسان ہو وہی رید او چکل وہی ریدون بچو تیل ما با وسی دے او یہ رب زمان اغرز ہوئی نو لند خبر دائی چکل آغا جو اندے کنو ورتے ویلی دا کارو ندی ولی کڑی دی سی دا زان سے زل ہو دا وسیت کول دا بتا وسیت نہ کی کہ یہ مسلمان وسیت ہو کو دا بسر تا نہ رسی گی کہ بچو تے وسیت ہو کو چی ما وسی دے دا بسر تا نہ رسی گی دا دا ہوئی دے شریعت خبر ہو بل پروردگار استا نہیں رہے دما مخی تے جو ادھر دے نہ شم استا مخی تے ادھر کم زمانہ تا پوسو کہ جب بندہ تا مال سکڑ لی نددی جواب زمان سرنا ہو دمرا خواب ہو یر ورا سر پروردگار دا ټول کار مې دی یری لکړل نو دا زما ایمان او دا زما عقیده وا چې ته دوباره ژوندون کول شي دا ریز مریز وجود راوړی شي دا ذره ذره وجود تا چې کوم یو ځای کول شي اوس یې ریده ما نو په ایمان کې څه فرق نو ته زما نه دومره یری دی ول شي او زما معاف کړه ستا جنت شو بس یره پکار دا دا مرګ نه دی دې مرګ نور څه خبر نشته چې مرګ یاد وي مرګ یاد وي دې کې خوف سړی کې پیدا کیږي د سړی سره یره پیدا شي احساس د سبا احساس سره پیدا شي د دې وجنه عمر ابن عبدالعزیز رحم الله به تقریر کولو امام غزالی نقل کړي چې اما بعد فان الله عز وجل لم يخلقكم عبثا ولم يدع شيء من امركم سدا وان لكم معادا ينزل الله عز وجل فيه للحكم والقضاء بينكم خلقو ته چې خلقو الله تاسو عبث نه پیدا کړي تاسو بے پیدا نه پیدا کړي تاسو د پاره یو زګې دی چې پای کې دوباره تاسو ژوندون راځي او تاسو د الله مخې ته ودرې گئی او الله بس تاسو فیصله کوي په خواب او خسره من خرج من رحمت الله تاوانی انسان خواغه دی د الله د رحمت نه بسنګ شي او د جنت نه محروم شي دا تاوانی انسان دی کامیاب انسان دی د الله د رحم په سایه کې راشي الله دې موږ د رحم په سایه کې راولي.